بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو IMS لرنرز د خیبر پختونخوا ټیکسټ بک بورډ پېښور اردو جماعت پنجم پنځم کلاس سټوډنټانو یا ماشومانو السلام علیکم. ٹیسٹ ایڈیشن نصاب 2020 کے مطابق د پنځم کلاس ګلونو شاګردانو سټوډنټانو تاسو ته مونږه نن په اردو کلاس کې هرکلی وایو. نن به مونږ تاسو ته کوم اردو بوک دی د پنځم کلاس هغه به سٹارټ کوو او راځي چې سٹارټ کوو. دا د دې فهرست دی ټیبل اف کنټینټ چې ورته وایي. دې کې لومبی حمد دی، نظم، نعت دی، نظم ګوره، بیا ورپسې د لاندې نثر سبقونه دي. ټیک شو، مونږ به سبق 1 نه شروع کوو. حمد دا پیج نمبر 1 او سبق نمبر 1 وګورئ. حمد. ٹھیک شو، دې کې لومبی حمد دی. نو نن به زه تاسو ته د دې کوم لومبی سبق دی حمد هغه به زه تاسو ته شروع کوم. ٹھیک شو، تاسو ګوره د حمد د ویلو خپله طریقه ده. لکه ډېر سټوډنټان دا وایي خو په غلطه طریقه وایي، هغه خپل انداز سره نه وایي، د نثر په شان وایي. لکه سبقونه، نثر څه ته وایي؟ سبقونه. دا خو نظم دی که نه، دا به خپل ترتیب سره وایي. نو ځکه زه تاسو ته نن دا په خوږ اواز سره وایم او کوم د دې طریقه ده هغه تاسو ته زه په هغه اواز سره وایم. نو تاسو به دې سوچ وکئ او دا طریقه به استعمالوئ، دا به فالو کوئ. لومبی خو تاسو دا وپېژنئ چې حمد څه ته وایي. حمد وایي هغه نظم چې کوم کې د الله تعالی بړایي یا د الله تعالی تعریف پکې بیانېږي، د الله تعالی صفتونه پکې بیانېږي، هغې ته به څه وایي؟ حمد. ټیک شو، زه تاسو ته اوس دا وایم، غوږ ورته کېږدئ. خدا سب کا خالق ہے کون و مکان میں، یہ گل کاریاں جس قدر ہے جہاں میں. خدا سب کا خالق ہے کون و مکان میں، یہ گل کاریاں جس قدر ہے جہاں میں. فلک چاند سورج یہ روشن ستارے، پہاڑ اور دریا یہ دلکش نظارے. پہاڑوں سے گرتے ہیں پانی کے دارے، کہ شبنم نے پھولوں کے چہرے نکارے. خدا سب کا خالق ہے کون و مکان میں، یہ گل کاریاں جس قدر ہے جہاں میں. خدا سب کا خالق ہے کون و مکان میں، یہ گل کاریاں جس قدر ہے جہاں میں. خدا کی ہر ایک سمت جلوہ گری ہے، کہ نوری فضایوں سے دنیا بھری ہے. ہر ایک دشت شاداب کھیتی ہری ہے، یہ سب میرے مالک کی کاریگری ہے. خدا سب کا خالق ہے کون و مکان میں، یہ گل کاریاں جس قدر ہے جہاں میں. خدا سب کا خالق ہے کون و مکان میں، یہ گل کاریاں جس قدر ہے جہاں میں. زمین کا ہر ایک ذرہ چمکا ہوا ہے، وہ دیکھو کہ سورج بھی نکلا ہوا ہے. جدھر دیکھیے نور پھیلا ہوا ہے، خدا ساری دنیا پہ چھایا ہوا ہے. خدا سب کا خالق ہے کون و مکان میں، یہ گل کاریاں جس قدر ہے جہاں میں. خدا سب کا خالق ہے کون و مکان میں، یہ گل کاریاں جس قدر ہے جہاں میں. یہ گل کاریاں جس قدر ہے جہاں میں.
غني دلوي. ها ټیک شو بچي، ما تاسو ته د 5م کلاس دا ما تاسو ته کوم حمدو دا می تاسو ته وړاندې کوم. امید لرم تاسو به بدی باندې پوه شئ وي. ان شاء الله بل ویډیو کې به مونږه د دې کوم مشکل الفاظ دي هغه به وایو، او د دې سره چې د دې کوم مشق دی ایکسرسایز دی هغه به هم کوو. دې ځای پورې مونږ لره کې اجازه. الله حافظ.